بلی ستا د در نه ورک دي ما پته وکړل هغه د بحروبر نه ورک دي ما خو ویل چې ستا شړلي ستا د در نه ورک دي ما پته وکړله هغه د بحروبر نه ورک دي او شعر دی چې ورته دعا جوړ به دعا شوه د خاطر افریدي ورته دعا جوړ به دعا شوه د خاطر افریدي او دا سپېلني چې نن ملګرو د خیبر نه ورک دي ورته دعا جوړ به دعا شوه د خیبر د خاطر افریدي دا سپېلني چې نن ملګرو د خیبر نه ورک دي یو زوړ غزل دی په ډک نن له مانه چې سلام یې غوښتو په ډک محفل کې نن له مانه چې سلام یې غوښتو او زړګیه پوه شه د خپل حسن احترام یې غوښتو په ډک محفل کې نن له مانه چې سلام یې غوښتو زړګیه پوه شه د خپل حسن احترام یې غوښتو او شعر دی څه داسې نه ده چې نفرت زړه کې زمانه لري څه داسې نه ده چې نفرت زړه کې زمانه لري د راتلو خیال د جانان هم خو پیغام یې غوښتو څه داسې نه ده چې نفرت زړه کې زمانه لري د راتلو خیال د جانان هم خو پیغام یې غوښتو او شعر دی چې دای نازونه خرڅول که مقصد بل و د یار دای نازونه خرڅول که مقصد بل و د یار خبر یې نه کړم چې د کوم هنر انعام یې غوښتو دای نازونه خرڅول که مقصد بل و د یار خبر یې نه کړم چې د کوم هنر انعام یې غوښتو او شعر دی چې د زړه د کور نه مې ویستل خو نامراده د زړه د کور نه مې ویستل خو نامراده یې کړم او ستا په غمونو باندې پوه شوم چې دوام یې غوښتو د زړه د کور نه مې ویستل خو نامراده یې کړم ستا په غمونو باندې پوه شوم چې دوام یې غوښتو او شعر دی چې د ساقي مینې و مجبور چې میخانې ته راتلو د ساقي مینې و مجبور چې میخانې ته راتلو ګنې دا نه وه چې د مۍ او ګنې جام یې غوښتو د ساقي مینې و مجبور چې میخانې ته راتلو ګنې دا نه وه چې د مۍ او ګنې جام یې غوښتو او مطلب چې جانان پوه شوی و په مینه د عصمت سوراني جانان پوه شوی و په مینه د عصمت سوراني خو منتظر د سترګو راز او الهام یې غوښتو جانان پوه شوی و په مینه د عصمت سوراني خو منتظر د سترګو راز او الهام یې غوښتو په ډک محفل کې نن زمانه چې سلام یې غوښتو زړګیه پوه شه د خپل حسن